د اخلاص نه بغیر د انسان اس یو کار درست کیږي او ټیکيږي نه. پیغمبر علیه السلام له یو کس رااله ویل اے د الله رسول صلی الله علیه وسلم ارأیت رجلا غزا یلتمس الاجر والذکر ماله. یو سړی جهاد کوي او د دو سیزونو اراده پکې لري چې ثواب به میلاو شي او مشهور به شم، دواړه کارونه. نو آیا دته څه اجر او ثواب شته؟ دواړه ارادې جمع کړې دنیا هم او آخرت هم. پیغمبر علیه السلام فرمایل لا شیء له، هیڅ سم ورته نه میلاویږي. سړی درې پیرې دا تپوس چې رجی یو سړی جهاد لذی او مقصد دا دی چې ثواب به مې وشي او دنیا کې به مې تذکره وشي، مشهور به شمه. پیغمبر علیہ السلام ورتو فرمائل حس ورت نہ ملاوی گی، حس نہ ملاوی گی، حس نہ ملاوی گی. اب یہ فرمائل ان اللہ لا یقبل من العمل الا ما کان له خالصا وابتغی به وجهه، چ اللہ صرف و صرف اق عمل قبل چ خالص د اللہ د ذات ته پاره او د اللہ رضا به کی تلاش کړی شوی، چ نور ارادی دا غی سره ملاوی شی نو اللہ اغ عمل انسان نہ قبلی. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرمائی اذا لم تخلص فلا تتعب، چی خلاص زان کی نشی پیدا کولی نو اسی زان مستڑے کوا. زان بمستڑے کی دخل کو جنازو لمزیو جرگو لمزیو محنت و کوششم کیو صدقاتم خلق لور کے او اخلاص دے پا زندگی کی نشتا اللہ دا رضا دا پارے نکے نوری ارادی دی پا کیری نو اسی زان مستڑے کوا، پدی اجر او ثواب نہ ملاوی گی. دا اجر او دا ثواب دا ملاوی دو دا پارا بنیادی اوڑن بے شرط دا دے جستا ار یو عمل دا بد اخلاص نہ ڈکی. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرمائی چاہتے تفوسو کچھ کیف السبیل الی السلامت من الناس، چیر جی دا خلقو نہ تنگی دا خلقو نہ بسن خلاصی گو. جی بس سوال لے پار دور و پار زمانہ کے دا سوال اہم دے او دا دے سوال چی کم جواب دے اغم اہم دے چی دا خلقو نا دا سلامتی لار صدا. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ ورتو فرمائل توتہم ولا تأخذ منہم ورکک ودویلا او ست غوالا ما، ار چالا دا غوی حقوق ورکوا او دا غوی نا غختل مکوا. بیا فرمائیو ویزونک ولا تؤذیهم، تالا دے ضرر او تکلیف در کئی تولا ضرر او تکلیف مور کوا. و تقضی مصالحهم ولا تکلفهم بقضاء مصالح، چت اغوی تا فیدی رساوا او دا اغوی نا دخپل فواید و مطالبہ مکوا. دا درے کارا اوکا چت ورکا کوا ستا چی پا کم حقوق دی پتا مانی دا اغوی نا مطالبی مکوا، تا اغوی تا تکلیف مور کوا خیر دے تا تا دی تکلیف در کئی، اغوی دی تا تا فیدہ نرسی خطور تا فیدہ رسوا. قیل انہا صعبا یا امام، نویلی شو چی امام دا خودر گران و مشکل کار دی دا خسوک نشی کولی. نو امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرمائل والیتا کا تسلم کاش چی تسلامت چی، یعنی دا دینا بغیر دا سلامتی اڈو لارشتا دینا. بس دا دخپل زندگی دستور جوڑ کا دخل کو بنا با دیتمی و لالسی بلکل ختمی شی او نیکی چی کم اکی پا غیب و مطمئنی دا بدل مدل او دا معاخذی دا دی اس قسم سوچ و فکر با نی نو دا سلامتی سر زندگی با پا کائنات کے تیرے. لقمان حکیم نا خپل زی تا پوسو کو چی انسان تا پا انسانی خصلتونو کی صرف و صرف یو صفت ملاوی گی نو دا طولو نا غٹ او لوی صفت دا انسان دا پارا سده. لقمان حکیم سے وہ فرمائل چی دین چی انسان تا نور سا نمیلاوی گی صرف یو خصلت دے نو پکار دے چی دین پا خپل زندگی کی راول. بیتی زوی تا پوسو کو که دو خصلتو نا انسان تا ملاوی گی نو بیا کم دو خصلتو نا پکار دے؟ وی فرمائل الدین والمال، بیا دین او دین سرا مال، زکا چی مال او دین دوانا یوزیشی کمال لے او چی مال دا دین نبغیری نو پاغ صورت کے سر سراسر حلاکت او نقصان دے او چی صرف او صرف دین ای او مال ور سرا نئی نو دین زان لم کمال لے خو بیا بکی ازمائش او تکلیفی نو چی دو خصلتو نئی نو بیا دین او مال دوانا یوزی کی دل لے. بیا غویل جی که چرت دری خصلتو نا انسان تا ملاوی گی نو دری کم خصلتو نا دا کمال والدی. لقمان حکیم سے وہ فرمائل الدین والمال والحیا،
بیا دین مال او حیا ده چې د دین سره او د مال سره د انسان په زندگی کې حیا راش حیا حقیقی او شری دی ته ویلې کیږي چې الله نه انسان شرمیږي یعنی د ګناه کارونه نه کوي که سلور حسلتونه د یو انسان په زندگی کې راش نو کم سلور خصلتونه د سیدی چې د ټولو نه زیات کامل دی نو لقمان حکیم سے وہ فرمائل الدین والمال والحیا وحسن الخلق دین مال حیا او خ اخلاق زکات خ اخلاق د مومن د ټولو نه عظیم او لوی صفات ته بیا د دا سلور حسلتونه په زندگی کې راوي هغه ویل جی ک پنځه حسلتونه د یو انسان په زندگی کې نو د ټولو نه د کمال پنځه وانه حسلتونه کم دی نو لقمان حکیم سے برتو فرمائل الدین والمال والحیاء وحسن الخلق والسخا چی دین مال حیاء خ اخلاق او سخاوت دا دا کمال سے زرائی اگویل یاری جی کشپا خسلتو نا دا چاپا زندگی کی رائشی نو لقمان حکیم سے برتو پا جواب کیو فرمائل چی دا پنزخ خسلتو نا دا چاپا جون کی جمع شو فہو تقی نقی وللہ ولی ومن الشیطان بری دا بزرگ دے متقی دے دا اللہ دوست دے دا شیطان نلر دے نو نور ست سو ضرورت دے نو معلوم دا شولا چی پا انسانی خصلتونو کی پینزہ خصلتونو دا چا پا زندگی کرال بزرگ تول تقوی و تول شریعت و اسلام او تمام کمالات ور تا حاصل شو دا دین تقاضی پورا کئی مال لسشتا حیاشتا دے اخلاقشتا سخاوت دا پا زندگی کشتا دے او دا غی سرا سرا دا دا اسلام دا غی طول و مراکز و دا دی خبر و خیال اساتی نو دا خیر طول خصلتو نا دی انسان راجع مکلا او بزرگان فرمائی السعادتو لیست پی حصولی کا علاما لا تملک بل ان تدرک قیمت ما تملک تا دی رضیت عجیب خبر دا چې وی کمال دانه دی چې ته هغه سیزونه حاصل کې چې تا ته حاصل نه دی کمال هغه دی چې کم سیزونه تا ته حاصل لی نو چې ته د دې قدردانی وکې آر یو سړی ټول عمر بس نیمګړی د دې وجې نه چې داسې سیزونه حاصلول غواړي چې کم سیزونه د ده سره شته دی آر یو سیز کې لګیا دی کور یې خشتا خدا وای چې بل د سکور گاډې شتا بل گاډې دکان شتا دا وای چې بل دکانی ار یو سیس کې دا سوچ کای نو ټول عمر ورته دی دشت سیزونو خون او مزه میلاو نش نو کمال لا نه دی چې کم سیزونه ستا په ملکیت کې نه دی چې هغه سیزونه ته حاصل کې کمال او سعادت دا دی چې کم سیزونه فی الحال تا سره شته دی چې دا غي قدر او قیمت دا ستا په زندګۍ کې راشي بیا فرمائی ان اراد الناس ذرک و اراد اللہ نفعک لجعل فی ذرهم نفعک چی کچر تا خلق تا تا تکلیف رسول غواری او اللہ تا تا فیدہ رسول غواری نو دا دی خلقو دا مخالفت بم اللہ تعالی دا فیدی سبب او ذریعہ جوڑ کی وسا اوقات یو انسان دا حاسدینو نا دیر زیاد پریشانش چې دا خلق مخالفت کې رکاوټونه او سازشونه جوړي فرمایي دغه خبره نه ده د الله سره دی تعلق ټیک دی او کنه دی که الله تا ته فایده در رسول غواړي او ظاهره د الله چې چا ته فایده رسي نو په هغه صورت کې رسي چې د الله سره تعلق درست او ټیکی نو پرې د خلق چې ستا خلاف سازشونه او تدبیرونه کوي چې د الله سره دی تعلق درست او ټیکو او اللہ تا تا نفع در کول دا خلق و دا سازشون دا با الٹست تا دا پار دا فیدی وائز جوڑ شی تا تا با دین نورم خیر او برکت میلاو شی فرمائی نام مطمئنن خم مطمئن او دا کیگا ولا تقلق من تدبیریهم دا خلق و دا سازشون نا چی اس غم کرانش بس ار وقت دا گورا شی اللہ تا دی غال خلاص داو کنا چی اللہ تا دی غال خلاص ای نو دا خلق و خبر و اطر و پس مزه که الله ته دی غاړه خلاص نه ونو د خفګان خبره ده خو که الله ته دی غاړه خلاص وا نو ټول دنیا دی لګی پتا دی بهتانونه هم لګی پتا دی الزامونه هم لګی ساده مخالفتونه هم کوي دا ټول ساده خیر د پاره لګیا دی الله به دا ارس الټه کوي او په دې ټول ارس کې بستا عزتونه او خوشحالی نورم سیوا کیږي.